سلامونه ملګرو، هله لرم چې روغ جوړه خوشاله وي. نن به د فارس سره نږدې یو منطقه ده، یو پارک ورته ووایه یا یو غټ ځنګل او پارک او هر څه پکې مکس دي. نو د بواد ونسان پل من یادیږي، هلته به ځو او تاسو سره به شریکو. ډېر یو ښکلې منطقه ده، ډېر ښایسته ځایان دي. دا د واکینګ ټریک هم پکې شته، مثال د ګرځېدو دپاره شو او نور چې دی لیکس هم شته، تالابونه شو او نور بوری صاحب کتابې ډېر زبردست دی. نو تاسو سره به شریکو. باران هم دی، کله باران وشي او کله ودرېږي، نو ټول صورت حال به تاسو سره شریکو او موږ سره اوسئ. بس نن سحر وختي را پاسېدم، تقریبا شپږ بجې را پاسېدم. لاړم لږ څه سودا مې وکړه، سودا مې واغسته، ځکه چې زه هفته کې یو ځل سودا کوم، ښه ډېره سودا کوم، بس هغه ټول هفته بیا کار کوي. او سودا نه بعد لاړم، یو دوه دغه راغلي وو، د هم ورته کولي وی وو، دا ډلیوري وه که نه ډلیوري راغلی، خو کور کې زه نه وم، هغه وړې وه دلته چې د دو بل خپل ځای دی هلته یې راوړي. بیا مې هغه راواغسته او لږ مخته واړه که تاسو ته به ښکاري نه، مخته مې واړه که ځکه ډېر زیات غټ شوي وو. او بس بیا مې وویل ځان دغسې به لاړ شو، چکر به ووهو، یو وړه ویډیو به جوړه کړو، تاسو سره به شریکه کړو چې تاسو هم ته خوند والی او موږ هم هغه ورځ تېره شي او داسې په ښه مثبت دغه باندې تېره شي. نن خو خیر باران و، باران خو هغه خپل خوند وي. ځینې خلک وایي چې باران وي نو بیا بار نه وځي، وایي باران دی پوه شوي، د باران کې وتله او خیر بیا به لږ هغه جامع دغه به راخلی، خو هغه باران کې ګرځېدو خپل خوند وي پوه شوي. نو کله ټرای کوي ملګرو. بس سامندۍ په لوم باندې دغه ښار دی، همدې غځي کې همغه باد او انسان ورته وایي کوم باغ چې دی هغه هم دی. نو اوس دغه ښار ته راورسېدو، تاسو لیدای شئ ښه ښایسته ښار دی، دا داسې سینټر غوندې دی که نه. او بل دغه سیستم یې ښه دی، تاسو ته به ښکاري یا نه، د اوبه غورځئ، داسې نمي غوندې کې اوبه غورځئ. دا د دې لپاره که چې دی ټولو بوټو ته هم صحیح اوبه ورسیږي، که کوم کس تیریږي مثال که ګرمي وي که نه، د دې نه فایده جګولی شي. نو عجیبه دغه دی پوه شوې، او ډېر ښایسته لکه هغه ایسي غوندې دی، ایسي ورته نه شي ویلی خیر، کولر پکې غوندې دی پوه شوې. او اوس نن سبا کې چې دی پاریس ټول خالي دی، ځکه چې کوم پاریزین چې دي د دې منطقې چې کوم اوسیدونکي دي هغو ټولو چوټیانې اخیستي دي او تللي دي نور ښارونو ته یا نور ملکونو ته تللي، چکر له تللي که نه. نو پاریس خالي دی، دا دې ته مونږ خالي وي، ځکه چې دا کم رش وي که نه دلته طبیعي رش وي. نو زه اکثره په سایکل چکر ته ځم، نو روډونه ټول خالي دي. او دا چې دی بس د جولای او اګست چې دی هغه همدغسې وي که نه، دې میاشتو کې خلک ټول د سکولونو هم چوټیانې وي. او داسې ښکلی موسم دی، بس کله باران وشي او نور ورک شي، او کله نور راشي باران ورک شي، بس د دواړو ښه ښایسته مقابله ده. نو موږ هم بس تقریبا مغزي ته راورسېدو، او ډېر خوندور ځای دی، تاسو به ترې خوند اخلئ خامخا. او بس ښه ملګرو، بس دغه دی ورسره نږدې شو، تاسو ته به وښیم هغه د غر شانتې ښکاري تاسته. نه پوهېږم چې دا آرټیفیشل دی او که صحیح غر دی جوړ کړی لکه دی او که نه قدرتي دی که نه. دا به نږدې نه ګورو، نو لرې نه خو ما داسې آرټیفیشل ښکاري، داسې ډېر جګ دی، ځکه چې دا کوم منطقه کې چې موږ وو دونه جګ غر دلته امکان نه لري که نه چې پاتې شي، خو کیدای شي ویم. دا به نږدې نه ګورو تاسو ته وی خو، ځکه چې بلفونه وغیره پکې لګېدلي دي، ما ته سې جالي ښکاري که نه. لکه څه وخت کې پېښور کې مې یو جالي غر و، ستاسو فرایدېږي یا نه؟ زما فرایدېږي. بیا یې خوا کړو که نه، باچا خان مرکز سره و، نه باچا ګو چرګانو چوک سره و، ولا ما نه مېر دی، خو یو زه کیو نو پوه شوې. نو دام کېدای شي همغسې وي، خو بس
نږدې نه بیا ګورو، تاسو به بیا خپله فیصله وکړئ. ښه، دا اول پارټ چې دی د زونه شروع کیږي او داسې چوړیاګر ورته ووایه باغ باش او دلته هم ورته زو وایي که نه، نو کیدای شي همالته ورشو وګورو، ځکه دوی خو د چا خبره افریقینو ډېر ځناور ټول دلته راوړي دي، نو فکر کوم تقریبا هر یو خو به نه وي، خو مطلب ډېر زیات حیوانات دي پکې، نو ګورو که نن موقع میلاو شو تاسو سره به شیر کړو. ښه، تاسو هم کمنټ کې راته ووایه چې ستاسو فیورټ اینیملس کم یو دي که نه. زه خو د دې زو څخه خلاف یم، ځکه چې دا یو قسم له اینیمل پریزن دی که نه، لکه جیل دی د حیوانات لپاره، خو یو قسم له خم دی. مثال ډېر داسې حیوانات دي چې هغه د غلانو نه یا سمګلرانو نه نیول شوي دي او هغو ځان له سروایو نه شي کولی، یا مثال د شیر بچی شو یا د پړانګانو بچی چې افریقي کې دا ډېر دغه دي سمګلران دي، هغوی خرڅوي، نو اکثره د هغو نه ونیسي، بیا دلته راوړي، دلته غټیږي، چې کله عمر لږ زیات شي نو بیا بیرته افریقي ته ویسي، همالته یې پرېږدي. نو ډېر انیمل چې دي هغه دغسې دي که نه، او ډېر پکې داسې دي چې هغه بس هغه کور کې همدا همدلته ولا ځای جوړ کړی وي، بس همدا مرکوټه کور شانتې ورته جوړ کړی به همالته پراته وي. پوه شو، لکه هغه لاهور کې چې وو، زه چکر ته ورغلی وم او کابل کې مې هم لیدلی دی، نو بس تاسو سره به شریکو او ګورو چې خوښیږي که نه. ښه ملګرو، بس دا د زو ته رادن نه شو، تاسو لیدلی شئ اوس به زو، زم په غلطه ورغلم، اوس به زو او ټیکټ به اخلو بیا به دننه زو. د زو ته رادن نه شو او اوس به دلته به نقشه ګورو چې کوم ځای له به زو، کوم ځای له به نه زو. ها، دا تاسو لیدلی شئ پوره د دې ځای دغه نقشه ور کړې ده، دلته چې دی دا واړه انیملس دي. مثال یقین وکړئ چې د کروکډایل نوالې تر چیتا پورې به کیږي، پوه شوې، دا خو به وروسته پته لګي. بس همداسې زو زه خو به فکر نه کوم چې ټولو شي، ځکه چې ډېر زیات دي حیوانات، خو زما ډېر زیات خوښیږي. یاره، دا تاسو لیدلی شئ دا چې دی تیتر غونتې دي، خو نه پوهېږم چې تیتر به وي یا نه به وي. خو زما فیورټ انیمل چیتا څه دی، هغه به اوس په نظر راځي دلته چېرته پټ دی، نو مخکې به راځي، پوه شوې. دلته اوس فلحال خو چې دي دا هیرن شو، دا دغه انیملس دي، دا بوټي چې خوري که نه، خو دغه ته به مزو. تاسو لیدلی شئ دا وګورئ، ډېر زبردست دی، دا وګوره، دا تصویر وګوره، دا تصویر ډېر خاښه، دا وګوره، ناز کوي، ناز، دا وګوره که نه، سیبیر ورته وایي، لکه چې ښکاري خو نه، خو اوبو کې دي، سویډن کې هم دا ډېر وو. ما په ټول عمر کې دونه غټ خرګوش نه و لیدلی، پوه شوې، هغه یې بچی دي او دا چې دی خپله بچی سره شوده ورکوي، په خدای دونه غټ خرګوش ما نه و لیدلی. نه داسې ووایه چې د هیرن او د خرګوش مکس دی، پوه شوې، هریان ورته لاړ شي، دا څنګه دغه دی، او داسې تیز ځي که نه، سمه ولیځي. دغه خو به پیژنې که نه، دا انډیوالانه هم هغه ماداګاسکر فلم به هم کتلی یا نه، انیمیشن فلم دی، پوه شوې، دا وګوره لاندې ده ماشومه سره لوبه کوي، ډېر زیات کیوټي ده. هغه کینګ جولین والا فلم څه دی هغه کې چې هغه درې دانې یا پایلټ والا څه دي، ډېر زبردست دي، نو هغه یې را یاد کړه، پوه شوې. او دا خو ډېره ګرمي ده، دا خو ګرمۍ کې رزیست نه شي کولی، ځکه رنګونه خراب شوي دي، پوه شوې، دا خو د یخ منطقو دي، د انټارکټیکا شوه، د اوبو کې وګوره ښه خسته روان دي، زبردست دی، ډېر زیات کیوټ دي که نه. قسمت هم خراب دی، د بلیک پینتر هغه کم دغه چې دی هغه نشته، یاره پټ دی، همدې بوټو کې چې دی پټ شوی دی، یعنی پینتر هم کتلی وای، پینتر خو زما غټ ارمان دی. ښه ملګرو، بس اوس رالو دلته، ما چې آرام وکړو لږ، یو سکریم هم راواخسته، پوه شوې، د سیترون دی، سیترون چې دی څه ورته وایي، لیمبو، لیمبو دی لکه چې و، د لیمبو د
بل څه بل نه شو د لیمبو دی پوه شوې دا تاسو لیدای شئ لیمو سغو ورته وایي نه پوهېږم انګلیش کې ورته څه وایي خو ډېر آرامه دی پوه شوې داسې ډایناسور ټایپ کې دي او ډېر آرامه دی داسې چېرته لس ساعته بعد لږو خوځېږي پوه شوې نور بس په ځي ولاړ په ځي پراته بس دغسې ژوند کوي پوه شوې زه یو څو ملګري پېژنم بس همدې ته ګوره همدې غوندې اکټیویټیز دي پوه شوې بس سات تېرئ څه کوي نو دغه دغه خو تاسو لیدی شئ هېر نشانتې دي ډېر غټ ښکاري وي او دوی چې دی صرف همدا بوټي خوري بس د غوا او د چیلې غوندې دا اوس صحیح وایلډ لایف دی وګورئ زرافه پوه شوې زما فیور دی ورای دا ډیر زوره ور دی پوه شوې دی دا مخکینی خپې چې وي فرنٹ خپې تبایی وحل کنی پوه شوې او آرام دی جنگ والا ندی خو خپل پروټیکشن کولی شي کنه اسو لیدی شي بیخی دا اوس بیخی ینګ دی پوه شوې تازه تقریبا له ماشومانو لس کې راځي او څونه غټ دی دغه بل طرف دی ښه دا وګورئ تیکر ورته وایي نو پوهېږم څه ورته وایي دا دواړه درې وڼه بلکې بیل بیل ذاتونه دي خو یو بل سره بیا هم ژوند کولی شي یو ځای اوسېدی شي ځکه یو ځای یخ یم دي که نه یعنی هغه غر ما فکر کوکه دا به چې د جالي وي بیا مې پوښتنه وکړه هغه سړي نه نو هغې راته وویل چې دا جالي نه دي صحیح غرونه دي او دا څونه چې همدي ګوره ښه ده څنګه خوراک کوي خوراک کوي تاسو وګورئ داسې برې ورته واښې یخي دي واښه ورته را ځوندي ځکه چې ښکتې ورته نه دي دو عدد په بره دغه مانې دي که نه وګورئ ښه په آرام خوراک کوي د چا خبره زندگی ده روانه کړې ده او دا چې دی هغه نور دوی د پاسه ګرځېدی هم شي د دې د پاسه مې رایټ خوښېږي چې کېنم او وېچ ښه شي ډېر زورور دی ګورئ داسې وال کوي که نه طبیعي وال کوي دا وګورئ بس دغه چې دی سینټر دی لکه چې د زو سینټر دی نور هم ډېر دی خو ما ډېر زیات سکیپ کړو په دې خاطر چې نه کېږي ډېر غټ زو دی بدبختانه اوسه پورې مې نه چیتا وګتو نه مې لوین وګتو نه مې پینتر وګتو ټول چې دی پټ دی یاره لکه چې نن په چوټۍ دي ټول تیرې دي کور ته دغه وګوره ډېر زبردست دی پوه شوې دا لاندینی چې دی دا هم ښه دی ډېر غلي دی یار اوس دا د دې ځای نه دي باید چې دا خپل ځایونو ته ولېږي تاسو به هغه د وړو شادوګانو اورېدلي یا نه وړې شادوګانې څه مرغوم رچي بیخي وړې هغه دي خو ډېر لرې دی تاسو به نه ښکاري ډېر ښکلي دي ډېر زیات ښکلي دي د دا وګورئ ښکاري درته بیخي واړه دي که نه تاسو ته تصویر وښیم کېدای شي تصویر سره وپېژنئ دغه یو علم دی ډېر زیات واړه خو مشکل دا دی چې پټ دي که نه نه ښکاري وړې شادوګانې دي ډېر زبردست دي بس ملګرو دغه سیم ښه خسته تاسو سره ویډیوګانې د هر سم شریک کړه هیله لرم چې ویډیوګانې مو خوښې شوې وي او دا خو غټ ځای دی بس مونږ خو صرف سراسري وګرځېدو داسې صحیح دغه کې لا ونه ګرځېدو ځکه چې وخت هم کم دی او بس ډېره مننه او د امیر نه سپیشل مننه کوم چې د سویډن نه به زمونږ ویډیوګانې ګوري هیله لرم چې ستاسو هم خوښې شوې وي او د اوس وخت لپاره د خدای په امان همدغسې به انشاءالله نور ویډیوګانې تاسو سره شریکوو.